نو بس دغسې مهاري ماته پاتې شوله په دغه بیبي وجه. سره خوا کې سختن ولا السلام علیکم. وعلیکم سلام والا بیا راورسېږي. نن ما ویل جمعې ته ته څنګه راووتې؟ داسې کار دی که نه داسې مفتي داسې کتل نو مې چا سره ولاړه وي نو ما هم داسې شک شان شوی چې اچھا جی بیا بنجاریات شي ورک شه زه دې وخت سمه شک بارې دا شیبه د کوم ورشته خو مال عزت لوټ کو خو چې ویم ښځه بېکاره نو خاوند بېدلی. السلام علیکم مینوالو د وخت زمونږ د ریډیو پاکستان یو ډېر سینیر نو کو فنکار ورته ویل کو نیوز کاسټر ورته ویل کو بس هر څه چې ورته خو هغه د څه دارو په دغه نه محتاج نه دي. ملګرو زه به سره خپل انټروډکشن ته وکړم چې ما خو د پی ټي وي ایویټي خیبر او مطلب داسې سیډي داسې نورې چینلې ریډیو ته راغلم دا نه ملګرو سره راغلم خو بیا او بس داسې چې هغه وخت کې پته نه کېږي زه د سکرین وګورم ما چې خلک مې زما یو سټایل به که نه مې چې زه په سټاپ هلم خلک وګوري چې ګورېدي دي زما زلمې وان دي په سوشل میډیا باندې چې کوم چینل و ما یوټیوب نوم چینل دی زلمې واینز په دې باندې زه اصلاحي ډرامې جوړوم په معاشره کې چې ښه کېږي او بد کېږي د هغې عکاسي کوم او بیا خپلو مینهوالو ته یو ډرامه شکل کې مخې ته راولم. سوچ مې دا دی پازیټیو سوچ مې دی او موږ سره چې کوم ملګري ګروپ دی صادق خان دی ماشاءالله ډېر ښه لږې راواړوه خو لکه دا خولې چې را نو دی داسې د سر سره نه ده دا د اوږې سره ده که نه نو بیا دغه علي خان دی ورسره دا هم زموږ ډېر کیوټ هیرو کرکټر دی داسې ورسره دا زموږ یو نوی کرکټر دی طلا محمد او ښه وبکې نو بس مې بي ما خو سره خپل تعارف وکړو او دا جګل دی نو مسلم صاحب څنګه ښې ټیک ټاکې جوړې الحمدلله یاره بس ته خو زمونږ پیه نه کړه دا خو مونږ ته پته ده خو مونږ چې لکه ستا کمپین یو که نه دا تا ته پته نشته زه چې تاسو ته څومره کمنټونه کوم نو به زما خیال درته څوک هم نه کوي یاره خوشحاله لایکونه در کوم خوشحاله اوسې آباد اوسې الله دې بلنه مې ورکړې وه عبدالله صاحب ته ښه جي ما ته یې بس درلي نواز یې درالي خوشحال به ما سره انټیک دي ګراموفون دي او مختلف قسم څیزونه دي انشاءالله مونږ به خامخا درځو کوالي خان دی صادق صاحب دی جوهر صاحب دی طلا محمد دی جعفر خان دی انشاءالله درځو به تاسو خپله خبره اوس دا وکئ ښه جي ښه څونه وخت مو شو یاره زه ډېر زما خو د اووم کال روان دی صادق صاحب سره په 50 واینز باندې ګل خان واینز باندې د خو زلمې واینز دی زما خپل چې کوم تاج ګل واینز دی زما اووم کال شروع دی او الحمدلله دې ملګرو سره ډېر زیات خوشحاله یم او لکه داسې هغه بیبي ته وایي چې پرېږده سړیا ښځې ته چې سړی وي دغه ډېر خوند کوي ویم پرېږده سړیا ته په څه پوهېږې که نه خبرې خو بس داسې وي او مونږ چې کومه د معاشرې عکاسي کوو الحمدلله خلک یې خوښوي ډېر زیات او خوشحاله اوسئ آباد اوسئ خپله د کومه خاکه یا ډرامه د ټولو نه زیاته خوښه ده یاره زما خو که وګورې که نه نو ملګري به یې خفه کېږي نه خو زه په دې 401 کې کار کوم لکه خپل کور کې چې لګیا یم هغه داسې یو فیملي ټایپ شان ده لکه یو عجیبه شان ده د خپل ځان پکې مونږ خبرې وکړو دې چې بیبي سره یې اوس په هغې خوشحاله اګین زما خپل چینل هم دا جګول واینز دی او بیبي کم ده اوس خاپې رک دی خوشحاله اوسئ مننه جي محمد فرحان دی او د ډرامو نوم چې خلک عادي په فن کې راته نادان وي او نور خو داسې مین نور کرکټر چې کوم دي چې کوم نوم یې راته واچوه که نه دلدار شو داسې بل دغه نومان شو که نه چمیار شو لوار شو هر نوم راغلی یاره جي دغه راسره ډېر او جي نه دغه جوور الفاظ دي خو دوی بس دوی خو ووایي که نه نو به هر حال یم بیسیکلي د دیرو اوس پاتې کېږم په شیرپو کې او جي او پیل کې مې وشو 8 کاله او جي 8 کاله الحمدلله د خلکو رویې سره څنګه په عام ژوند کې بهترین موږ له چې 400 خلکو بیا چې کم مې هغه کې پښتون دي چې موږ له څونه مینه راکړې نو هغه موږ ته پته ده هر کرکټر ته په خپل ځای پته ده الله دې د هغوی قدر وکړي الله دې خوشحاله کړي الله دې آباد السلام علیکم اسلم بھائی څنګه ښې ټیک ټاک کې راغلیو ملګرو مونږ تاسو ته د اسلم بھائی په دې شیشه باندې مخامخ یو پېښور بیرکس کې موجود یو او ټول ملګري راغلي وه نو دلته اسلم بھائی سره ملو شوه دې زموږ د پښتو کلچر دپاره پښتو ثقافت دپاره ډېر کار کړی دی نو ماشاءالله دا زموږ استادانو کې راځي نو مونږ دې ته خرکلی وایو چې دلته مونږ دې میټینګ کې ورسره ملو شو هرکلی درته زه وایم چې زما د ډېرې مودې نه خواهش و چې دوی ته مې صادق جان صاحب ته مې ویلي عبدالله صاحب ته مې ویلي چې زما خوا ته راشئ زما چې کومه لایبرري ده او کومه
ما ته یو ملګري وی چې دې ته غریب خانه مو وایه دې ته دولت خانه وایه ما سره چې کوم هغه انټیک سي ګراموفون زه نن بیا تاسو ته بلنه در کوم چې ته راچکر شي الله مباد ساته جی بالکل څه مطمئن یې د خپل کار نه شکر الحمدلله بس زمونږ خو یو داسې ټیم ورک جوړ شوی دی چې مونږه چا خبره کور دونه نیو خوشحاله چې څومره په بهر خوشحاله یو که نه لکه مطلب مونږ چې سحر روز و ماښام بیا خپل کورونو ته ځو نو عموم په زړونو کې خفګان وي چې یاره ولې را شپه پکې ولې راځي که نه نو دا یو ټیم ورک زمونږ جوړ شوی دی ماشاءالله ښه تکړه لکان دي را سره لکه دا اطلاع محمد صاحب شو دا دلاور په نوم باندې نن سبا یو نوی کرکټر دی خو مونږ یې داسې پروموټ کو خلکو ته په دې شیشه باندې داسې خلکو ته وښایو چې هغې مطلب هغه پښتو ثقافت او یو میسج مونږ خلکو له ورکو په دې شیشه باندې زمونږ چې څونه ډرامې دي زمونږ چې څونه فني کنټینټ دی دا ټول د میسج نه ډک دي لکه وداوټ میسج مونږ یو ډرامه هم له اوسه پورې شکر نه کړې هره ویډیو زه ګورم جی او زه د دې خبرې ګوایم دلته په دې نن پروګرام کې ما ویزه وایم چې د ټولو نه بهترین دا اوس چې کوم دا کوم سیمینار په کومه موضوع په دې تاسو ډېر ښه کار کولی شي زه به مشورې درله درکړم ډېره مننه تاسو سره بل ملګری ښه دا تاسو خبرې وکړئ دا جی بیبي ده او بیبي هغه ستا یو خبره کړې وه چې په فلاني ځای کې راته هغه یو چاغاړه راکړه که نه هغه بیا په دوباره چې ما هغه ویډیو کته اتې کټ شوي وه ولې دې دا کردار خوښ کړی دی السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام اصل کې ما خو یوسف جان صاحب سره چې کوم انټرویو کړی وه نو هغې کې ما دا ویلي چې یاره په ریل لایف کې چې کوم ایکټر دی نو هغه مور ده مور په رنګ ایکټر په ریل لایف کې څوک نشته نه دا کولی شي هغې کې ما مثال هم بیان کړی چې یاره اختر کې به زړې جامې چولي بچو ټولو له به نوې جامې وکړي خپله باندې د بېوسۍ غریبۍ په وجه باندې به زړې جامې چولي چې تپوس ترې وکړي نو یاره زه د کور کار کوم اخلی پخلی کوم ځای جارو کوم نو زما نوې جامو ته څه ضرورت نو د مور کرکټر چې کوم دی نو په دغه وجه ما خوښ کړی تاسو یو خاکه وه چې هغې په شمول زما ټول خلک جوړولي هغه تاسو چې په بازار کې هغه بوتلې راغونډوئ او بیا ستاسو غزوې وژلی شوي په خاکه کې که نه هغه ډېره مزېداره د کونډې زوی د کونډې زوی خو تاسو باندې دغه یو لیبل ولګېدو د بیبي د دې نه علاوه تاسو نور کردارونه په کار ده چې د آرټسټ خو دا ذموار ډیوټي ده که نه کار دی چې دی هر قسمه کردار کې راشي اصل کې سرجي زبردسته خبره م وکړه ما خپله کړي دي ما د بوډا کرکټر کړی ساده ګل واینز باندې او د هغې نه علاوه ما د ماشوم کرکټر هم کړی دی هغې کې ما بلوري کړي دي هغه چینل اوس خیر ختم شوی دی ملاکنډ واینز په نوم باندې او بل چې دی نو د هغې نه علاوه ما د پوډري کرکټر هم کړی دی ټکر واینز باندې هم دی او ساده ګل واینز 400 واینز باندې هم شته دی خو زیاتر چې خلک دي نو او بیا زموږ چې کوم ایکټر حضرات دي نو د مور کرکټر ما پې ټرای کړی خو نه دی کړی نو بس دغه ذمواري ما ته پاتې شوله بیبي سره خوا کې سختن ولاړ السلام علیکم وعلیکم السلام والا بیا راورسېږي نن ما ویله جمعې دی ته څنګه راووتې داسې کار دی که نه داسې مختي داسې کتل نو مې چا سره ولاړه وي نو ما مې داسې شک شان شومی چې اچھا چې بیا بنجاري قصې خبرې ورک شه زه دې وخت کې ځوان دا جیګل خو زما جوړه تاسو سره به زه مفصل انټرویو کوم بل بل سره وخت به راکوئ انشاءالله ډېره مننه او زه دعوت در کوم خو بس اخره کې هغه چې ماله د جلالي پټو د خاره ته راوړه جلالي او په سر زما وي خوند به تاله درکوي نه ماله توره د جالې لوپټی او د خاره ته راوړه جانانه انشاءالله بیا به م شي انشاءالله ډېره مننه ډېره مننه دا دوی چې کومې خاکې جوړوي په دې کې درس او سبق وي او عبرت وي پکې یو بل کرکټر یو کردار را سره ولاړ دی خپل تعارف دې السلام علیکم جی اسلام صاحب تاسو ډېره جو جهان مننه تاسو مننه جی حقیقت د دې چې لکه ته دومره زبردست انسان او بیا موږ نه ځوان انټرویو علي ماشاءالله زمونږ اصلاحي ډرامې دي اوس یو شینخالي شوروم ده او ډېر خلک یې خوښوي ماشاءالله او دومره زبردست کې د خور حق هغې کې د مور حق هغې کې د رور آداب غستاخي هغه ټول بس دې ته موږ مخامخ په دې سکرین باندې راوستې ده او جی او زما تعلق دی بیسیکلی پېښور سره اوسېږم دې ټایم کې مردان کې او علي خان او صادق خان خپل نوم مو طلا محمد دی او په ډرامه کې زما نوم دلاور دی خو علي خان او صادق خان دی مال ډېر غټ عزت راکړی دی په دې چینل کې حقیقت د چې هغه انټرویو سره ونه کې لکه هغه کم تورو دی دوست ته مې مچ کړه صادق تورو زما پارټنر و
زه خپل یو سوشل ورکر وم خو دوی ما له لاس راکړو علي خان او صادق خان او زه خپل چینل ته راغ کم نو ماشاءالله زما یو کال وشو او ډېر ښه روان یم انشاءالله میرونه دي الله مو کامیاب لره او جي ان شاء الله الله مو بریالي لره په خیر راغلی یو تپوس سره کوم جی چې هغه زوم دي دوبۍ ته لېږلو که نه ښه جي او تا ورته وایي که کار درته میلاو نه شي نو یو محکمه دي چې په هغې کې به دې بړتي شمه دغه ما وکته او ما ډېر زیات خاندل نو ما ته پې کور والا وایي چې ته ولې خاندې ما ته به حل وې ما تا ته زه څه ووایم ته څه ویل چې کومه محکمې ورته یاده کړه څنګه چې صادق جان دا تاسو چې دا کومې خاکي جوړوي کومې ډرامې جوړوي او ماشاءالله یو نوم مو وګټلو په لږه موده کې تاسو ډېر کار دی وکړو او د معاشرې کې چې کوم کردارونه دي دغه کږلېچونه زموږ په دې ولسوالۍ کې شته تاسو ښې طریقې سره هغه پیش کوئ خو معذرت سره یو خبره مو وکړم جی ستا ډرامه زه هم ګورم ما سره لور هم ناست دی ما سره زوی هم ناست دي ما سره کور والا هم ناست دي زما خور هم ستا ډرامه ګوري نو که یو ریکویسټ وکړم که نه جی جی خفه کېږئ بران نه بعضې ټکي داسې چې هغه په مونږ په عام ژوند کې ویو کنځل هم کوو ښځې ته ورور ته هم کوو مور ته هم کوو خور ته هم کوو خو په ډرامه کې بیا نه کوو بالکل که لږ دغه طرف ته یاره جی ډېر زیاته مننه وړاندې خو به زه یم چې زه خپل تعارف او ستاسو تعارف وکړم زه د خپل کتونکو ته ډېر کتونکي به زما دا ویډیو ګوري ډېر زیاته مننه کوم د اسلم صاحب چې سینیر د پی ټي وي اینکر دی ډېر خلکو له شعور ورکړی ډېر ښې انټرویوانې کړي دي بل چې دی چا سره هم انټرویو کوي نو هغه به انشاءالله څه د کامیابۍ نه خالي نه وي هغه به د معاشرې لپاره څه کړي نو زه محمد صادق د چارسدې سیمې اوسېدونکی په دغه احساس سره دغه انټرویو دي له ورکوم چې دا زما د خوښې یو انکر دی چې د ریپورټینګ کم سټایل سره کوي نو بهترین زه به د ډرامې حوالې سره دا خبره وکړم چې زما په ډرامه کې یو قصبګر کرکټر دی قصبګر داسې چې هغه د دې معاشرې که غم ښادي وي که کلي ولس وي که سنتونه وي که دیګونه پخولي نو هغه دا لهجه داسې ګډه وډی او چې ګډه وډه لهجه چې څوک استعمالي نو هغه پې بدې ښکاري نو ما د خلکو ته ښودنه دا کړې ده چې بده رویه بد لفظونه بده خبرې باندې زه څومره بدې په دې ډرامه کې ښکارم نو زه هم چې کم کس دا په خپل خاندان کې په خپل کلتور کې دا ټکي استعمالوي نو په کار چې دې نه دې ایوایډ شي دې نه دې ووړي ځکه چې دا ټکي ښه نه دي نو زما د ځینې ټکي به ستغي ځینې به چې کوم دي بېکارې خو دا د دې په وجه باندې چې دا ځینې خلک په خاندان کې د ښځې سره بد اخلاقه د خور سره بد اخلاقه په کلي ولس چم ګاونډ کې بد اخلاقه نو دغه ټکي څومره بد په ډرامه کې لګي نو دا به ستا په ریل لایف کې څومره بد دي ډېره مننه ښه خبره تاسو وکړه دا راته وایي صادق جان چې ته خو ماشاءالله تعلیم یافته ستاسو دا سکرپټ ستاسو د دې ډرامو ډایرکشن دا څوک تاسو په خپله کوئ فني چې څومره ډرامې دي که نه الحمدلله زما د محنت سره کېږي او بس زه یو فني کرکټر یم زیاتر چې کوم دی ما په فن باندې خلک پیژني او دا جعفري قصبګر چې ما کله شروع کوم نو خلکو ډېر زیات خوښ کړ نو هغې نه بعد مې بیا مکمل ما ویل چې یاره دا به کمپلیټ زه پوره کوم او بس کوشش هم دغه دی چې فني ډرامې څونه سکرپټ یم دا زه خپله لیکم تاسو سره چې دا کوم هلکان دي او هغه د جنکو په کردار کې راځي جی جی دا زیات تاسو سره لوکل دي دا داسې کار دی دا خلک ورته چې که نه یو هغه بالخانه کې ګډېږي یا مطلب پروګرامونه لري یو ځینې داسې قسمه کسان دي چې هغه په کور کې خو هغه بهر وتې نه شي یا مطلب ډانس نه شي کولی نو هغه مطلب زه به ورته چې کوم دی له بده مرغه موږ معاشره کې چې کوم ټکي ورته وایي جړاګان هغه کسان ما سره دي خو الحمدلله دا هغه کسان دي چې دوی ما ټرین کړي دي دوی ما پوه کړي دي دوی خلکو عزت کوي لکه کم کس ورته دا نه شي لکه هغه اجړا روان دي خلک وایي هغه د هغه اکټر روان دي نو دا کسان ما سره چې کوم دی واغېشتل او بیا مطلب هغه ډرامه موږ داسې پیش کړه موږ ځکه جینکۍ په دې وجه نه الو د پښتو معاشره د یو نه کوس وي نمبر بیا رانه کړي لکه زموږ له بده مرغه ځینې خبرې داسې د دوی نمبر موږ اکثر تپوس کوي موږ منې کړي دي که نه دا خو لکه موږ جینکۍ واغېشتې نو بیا به څه حلي نو په دغه وجه باندې دغه کسان موږ پوه کړي دي مونځ اودس هم پرې کوو او له 100 روپۍ هم ښه سیوا ورکوو نو هغه موږ سره خوشحاله هم دي او د هغوی یو ښه عزت هم دی څه ګڼئ تاسو چې کوم کار کوئ نو دا خو دنیا ته پته ده چې دا ټولې خبرې زموږ په دې معاشره کې تاسو مو موجود دي تاسو مطمئن او تاسو سره بیا په علاقه کې مخامخ هغه څنګه وایي چې خلک فن خوښوي فنکار نه خوښوي تاسو سره بیا څه وایي خلک درته عام خلک درته څه وایي رویه څنګه وي یاره ماشاءالله زه که اوس ووایم نو پښتانه الحمدلله د دې میډیا په وسحت باندې ډېر په شعور کې راغلي مخکې به چې کله فنکار یا سنګر و نو هغه ته به صرف یو ټکي و چې ډم اوس هغه ټکي نشته دی اوس دوی پوه شو چې یاره اکټر څه ته وایي سنګر څه ته وایي فنکار څه ته وایي نو موږ له ډېر عزت راکوي او چې کله موږ سره فیس ټو فیس خلک ملاویږي زموږ د ډرامې تعریف کوي او موږ کوشش هم دا کوو چې یاره موږ د ډرامه لکه زما ډرامې تاسو ټول وګورئ کچه کور کې به چې ته مطلب د کلي لار به ساګ به شکولي
مطلب چې تمنګې به راډکولي. نو دا زموږ کلتور سره تړلې ځینې خبرې داسې دي چې ځینې ماشومان قبضه، ور، تنور، نغارې، کچکور دا څیزونه نه پېژني. زه په ډرامه کې دا شو کوم چې دا که ته پکې نه یې اوسېدلی، ستا پلار پکې اوسېدلی، که ستا پلار پکې نه دی اوسېدلی نو ستا نیکه پکې اوسېدلی دی. خو دا زما دا زما جان دغه جانان د کور دا ډرامه کې دا ښځه غریبه دومره بیخي بې بدې وې، کله ورته پیپ ونیسي، کله ورله لتې ورکړې. د دې اوس شاته میسج دی اسلم صاحب، تاسو پرې پوهېږئ خو ځینې ملګري په دې نه پوهېږي. کم سړی چې بدخویه وي که نه او ډېره خپله ښځه زیاته وي نو زر د ښځې په دې خپل خاندان کې عزت نه وي، په دې سخرګنۍ کې عزت نه وي، او حتی دا د سړي خپل عزت د نفس چې کوم دا مو سره ډېر زیات ډسټرب کېږي. زه چې دا ښځه وایم نو تاسو پوه شئ چې کوم کتونکي ما ګوري هغوی ودونه کړي چې دا ښځه تاسو مه وایئ، تاسو به ډېر بدرنګه ښکارئ. ښځه خو ډېر یو چې کوم نازک کلی ده، دا په خبره پوهېدل پکار دي او ښځې له هم پکار دي چې دا د خپل خاوند عزت وکړي. که کومې ښځې د خپل خاوند عزت وکړي نو معاشره به عزت وکړي. صادق جان چې په اخره کې به د یو دانه کول د یو کتونکو ته واورو چې کومه ښځه خپل خاوند غلام وګڼي نو دا څه شوه؟ دا د چا ښځه شوه؟ د غلام ښځه شوه. بلکل. او چې کومه ښځه خپل بادشاه د خپل خاوند د سر تاج وګڼي، بادشاه وګڼي، نو دا څه شوه؟ بلکل. هغه خاوند چې کوم دی د هغې ملکه شوه او د خاوند ډېر عزتداره سړی شو. الله تاسو له نور همت درکړي. مننه. او زه تاسو له بلنه در کوم چې زما غریب خانې ته راشئ. مخکې مې درته ویلي او عبدالله را سره وعده کړې وه، خو دا نن ښه یو ملاقات وشو، ډېر ښه پروګرام و د خلکو د خبرولو دپاره، یونیسف د لوري. بلکل. یونیسف حوالې سره دغه ملګرو پروګرام سم خبره مې ونیوه چې زیاتره چې کوم ماشومان دي ستاسو اکثر که هغه بار وځي یا مطلب که هغه خپل قضای حاجت وکړي او هغوی اکثر لاس نه وینځي، یا مطلب زموږ مشرانو کې هم بل لبد همغه قسمه خلک شته دي چې هغه مطلب که بار وځي یا روټۍ ته مخکې زموږ جي یو رسم رواج موږ ورته لاسونې وې چې پکې به مطلب مېلمانه به کېناستل نو بیا به چې کوم دی هغه ولته راوړو هغوی به ورته هغه لاسونه وینځله. اوس هغه شی ختم شوی دی. اوس زیاتره چې کوم دی خلک لاس نه وینځي، خوراک کوي، نو هغې د وجې چې کوم هیضې بیماري دغه یونیسف په حوالې سره دغه پروګرام شوی د هغوی موږ ډېر شکریه ادا کوو. بل تاسو سره پکې ملاقات وشو، دا زموږ لپاره یو خوشقسمتي وه چې فیس ټو فیس ملاقات وشو. تاسو زموږ ډرامه باندې کمنټس هم کوئ، زه هم کمنټس کوم ستاسو په کومه انټرویو وي، خو زه خوشقسمته یم چې تاسو زموږ فیس ټو فیس ملاقات وشو. انشاءالله ځای ته به درځو او چای به هم درنسکو، روټۍ هم درنو، خو ته به موږ ته حدیث راځي، غټې وریجې به وي او ګپ شپې به وي او به زموږ هغه سیټ کې به چې کوم جعفري قصبګر تاویږي یو غرب یو ډایلاګ ګول اخره کې نه یاره به ډایلاګ خو غاښونه مو چې کوم نه لګولې که نه، خو اکثر دا خلک ته وایم سمه ګورئ دا شی به د کوم ګورې شته خو ما له عزت لوټ کړه، خو چې ویم ښځه بېکاره نو خاوند بې دلی. ډېره مننه ملګرو. بس دا خو نن یو اتفاقي ملاقات د ملګرو سره وشو او زه په دې خوشحاله یم چې دوی زما سره په ملاقات باندې ډېر زیات خوشحاله شو. نو دا ما دپاره هم ډېره لویه خبره ده. دا لکان چې دا څومره دي په دې 400 واینس یا 400 واینس که نه ګلخان واینس په دې کې څومره چې دي، نو دا زه ټولو ملګرو ته وایم چې دا تاسو ګورئ، دې کې ډېر درس دی، عبرت دی، سبق دی. پخپله هم د دې دا چینل یې سبسکرایب کړئ او کله نه کله دوی پریشان وي یاره فالوور نشته، یاره لایک نشته. زه خپل ځانې د یو په ځای 10 ورکړم. مونږ خو دغه کولی شو که نه چې زمونږ د خوشحالولو دپاره، زمونږ د تفریح دپاره دوی دومره کار کوي. ټیک ده پیسې به هم ګټي، پیسې چې ګېډه لرئ نو کم نه کم دا کوئ چې دې ملګرو ته ښه کمنټ کوئ او قدروئ یې، نازوئ یې. اجازت غواړو. ډېره مننه. د الله په امان.